رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم پر خلی لاس ورکشیشاوه چې چپسی او نوری د عذاب خبری و نکی اول د الله روی می دروڑی دی رحم د الله روی می دروڑی دی رحم د ډیری بیر سخوار خطاسو چې پر دوی به هم داسې سائقه نازل سی لکه د عاد او ثمود سائقه او بیر تراغلی پر خپل ځای کښېنستی رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نور آياتنا هم بس تلاوت کرد ترسو ده سجدة و آيات تورسه ده سجدة آيات چه تلاوت کی رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم سجدة وکرد او بیا ورتوول یا ولید وادی ورده اوسنو ته او دغ آياتنا زما ده طرف ستا جواب دغ ده نه بحث و نه مناقشه او نه نور دلائل و فقط او فقط ده ده خبر و جواب ده قرآن مجد آياتنا و ولید د خپل ځای څخه لکه بې هوښه ولاړ سو دا د قرآن مجید سحر او اعجاز دی دا د قرآن کریم تاثیر دی د اول وار دپاره یې قرآن مجید مفصل او بې ژغه ژغه واورېدی داسې یې واورېدی چې غوږ یې ورته نیولی و فکر او پام یې پر کاوه تر ډېر تاثیر لاندې راغلی دی ولاړ سو او بیرته قریشو ته ورغلی ټول قریش په دارالندوه کې د ده په انتظار ناست وه د یې د بحث او پیشنهاد دپاره لیږلی و او اوس ټول د جواب په انتظار دی خو ولید لکه بې هوښه او مسحوره و دارالندوه ته ورننوتی د دغه عجیب کلام تر تاثیر لاندې و رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمایي ان من البیان لسحره یعنی بېشکه ځینې بیانونه د سحر تاثیر لري نو چې بشري کلام سحری تاثیر لري د قرآن مجید او الهي کلام په باره کې څه فکر کوئ رښتیا هم ولید ابن المغيره د قران مجید په اوریدلو مسحور سوی وو کوم وخت چې دارالندوه ته ورننوتی او قریش ولیدی ویل سړی بیرته راغلی منګر په والله نه په هغه مخ چې تللی وو په سړی کې ډیر فرق راغلی دی ولید کښېنستی قریش ویل څه خبر دی راوړی ولید ویل والله د محمد څخه مې داسې خبرې واورېدې چې په والله د هغه مثل مې په خپل عمر نه دي اورېدلې او دا خبره هم پر اضافه کړه ولید وویل ان لقوله لحلاوه وان عليه لطلاوه وان اعلاه لمثمر وان اسفله لمغدق وانه ليعلو ولا يعلى عليه يعني په خبرو کې خوږوالی وو په خبرو کې اعجاب او شایست پروت دی لفظ د خبرو یې میوه لري معنا د خبرو یې تنده پورته کوي د ده خبرې پر هر چا لوړیږي او څوک نسي پر لوړېدلی ورونو د عربو لوړوالی او استادی په ژبه کې وه سبحان الله هر وخت چې الله عز وجل و یوه قوم ته خپل رسول ورلیږلی دی د هغه شي معجزه یې ورسره ورکړې ده چې دغه قوم به په هغه کې مشهوره او رسېدلی و مثلا د عیسی علیه السلام قوم په طب کې شهرت درلودی او رسېدلی و نو د عیسی علیه السلام معجزې هم د دغه قسمه څخه وې پس یې جوړاوه مورزاده ړونجې بیناکاوه حتی مړې یې ژوندي کول ځکه چې دغه قوم ته معلومه سي چې دا د الله عز وجل د طرفه معجزه ده او د انسان کار نه دی د فرعون قوم په سحر او جادو کې رسېدلی و او مشهوره و نو الله عز وجل و موسی علیه السلام ته هم د دغه قسمه معجزې ورکړې هغه دا چې د لاس له کاره یې دونه لوی مار سو چې د ساحرانو ټوله جوړ سوي شیان یې تیر کړه او لاس چې بیا د بغل څخه راویستی داسې بدلېدی لکه لمر عربو د دې شیانو څخه کم شی نه درلودی هغه دوی چې درلودی او رقابت بې پکاوه هغه د ژبې فصاحت او بلاغت وو واقعا هم د تاریخ د شروع څخه بیا تر اوسه پورې په ټول بشر کې د فصاحت او پراختیا په اساس بله داسې ژبه نه ده پیدا سوې لکه عربي نو ځکه و عربو ته د هغه جنس څخه معجزه راغله چې دوی په هغه کې مهارت درلودی داسې شی په معجزه کې نور ته راغلی چې دوی د هغه په باره کې معلومات نه لري بلکې عربو ته داسې شی په معجزه کې راغلی چې دوی د هغه کار استادان وه او قرآن مجید دونه بلیغ او فصیح و چې دوی ورته عاجزه سول او تر اوسه هم ورته عاجزه دي نو ځکه د ولید پر ژبه دا جملې وویل سوې قریش ورته وویل یا ولید تا خپل دین پرېښاوه اصبعت یا ولید یعنی د دینه واوښتې ولید ویل یا د دینه نه یم اوښتی مګر والله ما داسې کلام په عمر نه دی اورېدلی قریش ویل دا شعر دی ولید
ويل والله ترتاسي طوله في شعر بوهيجم ده شعر في بحرو في نصر في شعر في طوله بوهيجم شعر بيجنم ده عربو جبرا معلومة ده مگر ده محمد صلى الله عليه وآله وسلم كلام شعر ندي قريش ويل چه شعر ندي نو كاهن أو كودگر دي ولد ويل كاهن بيجنم أو كارونه ده هغو ده اور بلولو أو شيانو سوزولو طول طريقه را معلومه دي حتى ميرجان او د ميرجان مرض را معلوم دي د ليوني او ميرجاني هم هیڅ حرکت پکښ نسته قريش ويل نو ساحر او جادوگر دي ولید ويل سحر او ساحران پیژنم د هغو د شیانو تړل راته معلوم دي د هغو په پکولو پوهیږم د هغو د کارو څخه هیڅ کار پکښ نسته قريش ويل موږ دي حیران کړو چې څه درته ووایو ولید ويل یا قوم زما په خوله کوي هغو ویل وایه مقصد دې څه دی ولید ویل دوه کاره دي چې د هغو څخه به یو کوي قریش ویل هغه کارونه څه شي دي ولید ویل یا دا چې متابعت به کوو ځکه د ده خبرې حق دي دوی ویل په تا یې هم سحر کړی دی څنګه موږ خپل او د پلرو دین پرېږدو دا هیڅ امکان نه لري ده ویل چې دا مو نسوه خوښه او نه یې قبلوي نو دا دوهم کار وکړي قریش ویل هغه څه شي دی ویل دی او خلق سره پرېږدي پرېږدي چې خلق دعوت کړي په والله د ده دغه خبرې چې دغه اوس ما واورېدې یو عظیم کیفیت لري که دی پر خلقو غالبه سو د ده عزت او شرف ستاسې عزت او شرف دی دی هم د قریشو څخه دی د ده فخر ستاسې فخر دی تاسې به په ده سره هغه بختور خلق سي او که خلقو دی ووژي دا هم هغه شی دی چې تاسې یې غواړي د ولید خبره پخه او معقوله وه خو قریش ویل یا قسم په الله دی او خلق به نه سره پرېږدو ولید متردد سو چې قریش نه په اوله خبره راضي دي نه په دوهمه ولید ویل اوس به نو آخري خبره درته وکم قریش ویل ښه وایه ویل هغه مناسب او معقول شی دا دی چې خلقو ته ووایاست چې ساحر دی او زموږ ټولو خبره باید یوه وي کم څوک چې د مکې د باندې څخه راځي و هغو ته به موږ ټوله دغه یوه خبره کوو چې ساحر دی نږدې او مناسبه خبره هم دغه ده چې د ده په خبرو کې سحر دی د سحر په واسطه قوم سره جلا کوي ښځه او خاوند سره جلا کوي پلار او زوی سره جلا کوي سبحان الله شیطان یې لار ووهل اوس لږ وخت د مخه د کوشش کاوه چې قوم ته سمه لار وروښي مګر دی په خپله واوښتی او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته په بدویلو شروع وکړه نو د دغه ولید په باره کې د سوره المدثر دغه آیاتونه نازل سوه چې رب عز وجل فرمایي ذرنی ومن خلقت وحیدا وجعلت له مالا ممدودا وبنین شهودا ومهدت له تمهیدا ثم یطمع ان ازید کلا انه کان لآیاتنا عنیدا سأرهقه صعودا إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبصر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر سأصليه سقر اوس باید دغه تلاوت سوي آیاتو مختصره ترجمه درته وړاندې کړم ذرنی ومن خلقت وحیدا الله عز وجل وایي ما او هغه څوک چې یوازې مې پیدا کړی دی سره پرېږده د یوازې څخه مقصد دا دی چې هر سړی د مور د نس څخه بې ماله بې اولاده یوازې راوځي فوج لشکر او نور شیان د ځانه سره نه راوړي او یا د یوازې مقصد خاص دغه ولید ابن مغیره دی ځکه دی د پلار یو زوی و وجعلت له مالا ممدودا او بیا مې وده ته ډېر زیات مال ورکړي وبنین شهودا او زامن مې ورکړه چې د ده سره به په هر مجلس کې حاضر و ولید د ډېر مال خاوند او د لسو زامنو پلار و چې دغه زامن به همیشه د ده په مجلس کې حاضر و ومهدت له تمهیدا تیار او آماده مې کړه دلره په تیارولو سره یعنی دلره مې په دنیا کې د عزت او مشرتوب ټول شیان آماده کړی و ثم یطمع ان ازید او بیا طمع او امید کوي چې نور به هم ور زیات کم کلا انه کان لآیاتنا عنیدا هیڅ کله داسې نه کوم
چمال نفر او نعمتونه دي نور هم ور دير.